نیم سے دا غزل نه دو درې شعرونه مخ کې دي چې پلاری راکی خو نوکری پکې شر دی خیر دی پلاری راکی خو نوکری پکې شر دی خیر دی او ګنوګری نه مزدوری پکې شر دی خیر دی او دا د خان لور دا جنې زمانه پاتې والا دا خان لور دا جنې زمانه پاتې والا او پوره 50 تولې کالی پکې شر دی مننه دا د خان لور دا جنې زمانه پاتې والا او پوره 50 تولې کالی پکې شر دی خیر دی اوس مجبوری شو اوس زما خامخا به کوم اوس مجبوری شو اوس په زما خامخا به کوم ته سعودي مسافری پکې شر دی خیر دی او زه خو د مینې په معنی باندې خوښ شوی نه یم زه خو د مینې په معنی باندې لا پوه نه یم مینه کوي خو دښمنی پکې شر دی خیر دی او رقیبه ما در نه ګټلې د خبرې او کنه رقیبه ما در نه ګټلې د خبرې کنه لارې راکې خو شاعری پکې شر دی خیر دی رقیبه ما در نه ګټلې د خبرې کنه زه خو شاعر یم شاعری پکې شر دی خیر دی او غزل تاسو کوم یادو بل چې شاعری غواړي یاری وکا خبر بشه دی که شاعری غواړي یاری وکا خبر بشه دی او غزل دی چې مسافری وکا خبر بشه دی که شاعری غواړي یاری وکا خبر بشه دی او غزل دی چې مسافری وکا خبر بشه دی او سحر پلس بجې را پاسې ته څه خبرې سحر پلس بجې را پاسې ته څه خبرې سعودي دوبه کې مزدوری وکا خبر بشه دی او یار می پیسې چې درته کمی شي تندې راتری وکې یار می خرچه چې درته کم شي تندې راتری وکې او بخپل لاس خو دیاړي وکا خبر بشه دی او مننه یار می پیسې چې درته کمی شي تندې راتری وکې او بخپل لاس خو دیاړي وکا خبر بشه دی او که پښتانه وجنی نو یبه د تپوسی سوکتی که پښتانه وجنی نو یبه د تپوسی سوکتی ځا ته خودس په پنجابی وکا خبر بشه دی او هغه مننه کا پښتانه وجنی نو یبه د تپوسی سوکتی ځا ته خودس په پنجابی وکا خبر بشه دی او هغه ویل زمیرا خلک بدی و پیجنې چرته پما خو شاعری وکا خبر بشه دی